بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډسکشن کوو په کوشش کوو نن به موږ دوه ټاپکه کور کوو او دواړه ډیر مهم دي. یو ارګنایزیشن یونټ دی او بل موږ سره جی پی او ده، ګروپ پالیسی آبجیکټ. دا دوه ټاپک به ان شاء الله موږ کوشش کوو چې نن کور کوو. اول موږ راځو ارګنایزیشن یونټ ته چې وات از ارګنایزیشن یونټ. ارګنایزیشن یونټ څه ته ویل شي؟ مخکې د دې لکه سیمپل دی خو لږ زه سرور ته لږ راشم. رن دی. دلته په ځکه اکټیو ډایرکټري یوزر کمپیوټر ته موږ لاړ شو ته موږ سره یو درې آپشن راځي. یو موږ سره یوزر راځي، یو موږ سره ګروپ راځي او یو موږ سره ارګنایزیشن یونټ راځي. ټولز اکټیو ډایرکټري یوزر ان کمپیوټر دی خو ډیر که زه د ډومین ته لږ راشم دلته موږ سره یو بلټن دی، یو موږ سره کمپیوټرز دي، یو موږ سره ډومین کنټرولر دی، فورس دی، فارن سکیورټي پرنسپل دی. هغه یوزر چې کوم اکټیو ډایرکټري کې ریکارډ نه وي او د آی اس پی په ترو باندې لاګین کیږي هغې لپاره د استعمالیږي. که زه د یوزر ته لږ راشم زه دلته رایټ کلیک کوم، نیو باندې کلیک کوم، دی خو ډیر دلته موږ سره یو کمپیوټر دی، یو موږ سره ګروپ دی، یو موږ سره یوزر دی. په دې درې وړو خو به تاسو پوهیږئ. خو یو موږ یو بل آپشن دی هغې ته ویلی شي ارګنایزیشن یونټ او یو. که دلته زه نیو ته لږ راشم دلته څوک دلته موږ سره یو دی ارګنایزیشن یونټ دی ته او یو ویلی شي. دا او یو بیسیکلی دا څه لپاره موږ استعمالوو؟ د دې موږ سره مین دوه پوینټس دي، دوه امپلیمنټیشن دی د او یو. او یو اصلي کې دا موږ سره دا موږ ډیوایډ کوو په دوه باندې. یو ته ویلی شي ډیلیګیشن، دې باندې ډسکشن کوو. ډي ال ای ډیلیګیشن. ډیلیګیشن ویلی شي اختیارات ته، او بل دی موږ سره هغې ته ویلی شي پالیسیز. څه ته چې ګروپ پالیسیز ویلی شي، پی او ال آی سی واي، دې ته ویلی شي پالیسي. او یو دا موږ سره یو کنټینر وي، یو لاجیکل کنټینر وي، په دې کې به موږ دننه یوزرز کریټ کوو، یوزرز او مختلف ګروپس به موږ ایډ کوو. یو خبر یاد وساته او یو او ګروپ دا موږ سره تقریبا سیم دی. دا عموما په انټرویو کې تا نه څوک تپوس کوي چې واټ از ډیفرنٹ بټوین ګروپ اینڈ او یو. دا دواړه موږ سره سیم دي خو لږ فرق دا دی چې ګروپ هم دا موږ یو لاجیکل کنټینر دی کوم موږ سره یوزر سټور کوي او او یو موږ سره دا دی. خو فرق دا دی په او یو باندې موږ څه کولی شو، موږ ډیلیګیشن ورکولی شو، اختیارات ورکولی شو او په دې باندې موږ پالیسي امپلیمنټ کولی شو. څه کولی شو؟ پالیسي ور باندې اپلای کولی شو. دا د او یو مین فنکشن دی. ډیلیګیشن څه ته ویلی شي؟ ډیلیګیشن اصلي کې موږ غواړو چې د اډمنسټریټر نه لږ اختیارات راوالو هغه یو یوزر ته ورکو. مطلب د اډمنسټریټر یو څه کنټرول دی هغه کنټرول موږ یو یوزر ته ورکو، دې ته ډیلیګیشن ویلی شي. ښه ایگزیکټلی پرسټیجینګ نه اصلي کې پرسټیجینګ خو دا وي چې موږ یوازې یوزر دومره اختیار ورکو چې هغه د کلاینټ ماشین جوړولی شي. په ډیلیګیشن کې دا وي مکمل د اډمنسټریټر، اما کله چې موږ ډیلیګیشن انشاءالله کوو د اډمنسټریټر فول اختیارات موږ ورکولی شو. پرسټیجینګ خو یو اختیار وي. په ډیلیګیشن کې دا وي لیټ سه مطلب د اډمنسټریټر نه دا کار مواله دا کار مواله دا کار مواله دا ټول ډیلیګیشن ویلی شي. په دې ډیلیګیشن باندې زه سمپل یو لوکیشن ډایګرام راکوم بیا به تاسو ډېر ښه پوه شئ. صحیح شو؟ زه یو لوکیشن ډایګرام راکوم. دې خو ډېر وګورئ کنسیډر زمونږ یو ډومین دی، بس ډومین اصلي کې MCSE کې زه به ډومین اگزامپل ورکوم. زمونږ یو مکمل ډومین دی ict.edu.pk. دې ډومین مکمل په دا زمونږ پاکستان دی. پاکستان کې دې څلور برانچز دي. څو برانچز دي؟ څلور برانچز دي. 1 2 3 4. دا زمونږ KPK شولو، دا زمونږ کراچي شوله، دا زمونږ اسلام آباد شولو HQ او دا زمونږ لاهور شولو. اوس په پېښور کې یا په KPK کې دننه زمونږ مختلف سایټس دي.
بیا په هر یو سایټ کې دننه موږ سره زونز دي څه دي زونز دي اوس زمونږ خو ایڈمنسټریټر خو به یو وي مین افیس زمونږ کنسیډر کې اسلام آباد کې دی یا کراچۍ کې دی اوس موږ څه چل کوو دلته به موږ یو یوزر کریټ کو بلکې مختلف ګروپس به موږ کریټ کو لیټ سه یو پېښور ګروپ شولو او یو اسلام آباد شولو یو لاهور شولو او زه به هر یو یوزر ته لږ اختیارات ورکم ایڈمنسټریټر اختیارات به ورکم دلته موږ سره په کې پی کې یو یوزر دلته کې پی کې دلته بس کنسیډر کې یو یوزر دی علي ته به زه اختیارات ورکم فول اختیارات به زه ورکم زه به کنټرول ورکم په کم یو زون باندې په کې پی کې باندې چې علي دلته په کې پی کې ګروپ هم کریټ کولی شي یوزر هم کریټ کولی شي دا هر څه کولی شي بیا په کې پی کې دننه موږ سره مختلف زونز دي زه به یو او یو کریټ کوم ارګنایزیشن یونټ کې به زه یوزر ایډ کوم کنسیډر کا علي دی خان دی د علي او خان ته بس د اختیارات ورکم چې په کې پی کې دننه دې سره دا د اختیارات وي د ایڈمنسټریټر موږ سره مخکې یو فول لیست راځي هغه لیست به د منشن کوم بیا لیټ سه کدی د ما اختیارات ورک بیا موږ سره زونز دي سایټس دي برانچز دي بیا په هغه کې دننه به زه یو او یو کریټ کوم هغه او یو کې به زه یوزر ایډ کوم هغه یوزر ته به زه اختیارات ورکوم اوس کله چې موږ سره د او یو نوي یو ایڈمنسټریټر خو نشي کولی چې هغه د فول کنټرولینګ وکړي د لپاره موږ او یو استعمالو او یو لپاره موږ سره دوه فائدې شولې یو ایڈمنسټریټر باندې کار اسانه شولو او یو دا چې ایڈمنسټریټر خپل اختیارات بل چاته ورکولی شي خو دا لیمیټډ اختیارات فول کنټرول نه چې کم ایڈمنسټریټر وغواړي هغه به دلته ایډ کولی شي زه موږ اول یو او یو کریټ کوو او یو موږ دا تقریبا په دوه طریقو باندې کریټ کولی شو په اکټیو ډایرکټري کې او یو دا همیشه لپاره په ډومین کنټرولر کې وي څه کې وي ډومین کنټرولر کې وي په کلاینټ کې تاسو او یو نشي کریټ کولی که زه سمپل سوري د کلاینټ ته لږ راځم زه دلته مینیج ته لږ راځم ګورم چې آیا زه دلته او یو کریټ کولی شم که نه لوکل یوزر اینډ ګروپ که زه دلته نیو ته راشم دی خو ګډیا دا ما سره نیو یوزر دی او دا ما سره نیو ګروپ دی دلته ما سره او یو شته او یو نشته دی اوس بل که زه دلته یو ګروپ کریټ کوم دی خو ګډیا دلته ما یو لیټ سه ما یو ګروپ کریټ کړلو بلکې یو ګروپ به ما صحیح د ریپلیکیټر یا ریموټ ډیسکټاپ یوزر کله چې زه په لوکل پالیسی اپلای کوم په دې ګروپ باندې به زه پالیسی اپلای کوم په دې کې دننه چې څومره یوزرز دي په ټولو باندې هغه اپلای کیږي البته په او یو کې به دا نه وي په او یو کې به دا وي په او یو کې به ما مختلف یوزر دي زه به په هر یو یوزر باندې هغې ته ډیلیګیشن ورکولی شم هغې ته اختیارات ورکولی شم ایون په هر یو باندې بیل بیل زه پالیسي یعنې اپلای کولی شم بل خبر یاد وساته چې هغه ډېره مهمه ده زه دلته دا خبره کولی ډومین کنټرولر کې موږ سره مهم ټاپک اکټیو ډایرکټري نه بعد چې هغه ډیر زیات امپلیمنٹ کیږي هغه موږ سره او یو د دې خبره یاد وساته بهشکه کېدای شي تاسو ور باندې نن پوه نه شئ خو او یو دا ټولو کې زیات دا امپلیمنٹ کیږي ارګنایزیشن یونټ او بیا په ارګنایزیشن یونټ باندې به موږ څه چل کوو موږ به ګروپ پالیسی اپلای کوو که خیر کړي اکثر موږ پالیسیانې دا لکه یو ارګنایزیشن دی ارګنایزیشن کې موږ سره آی ټي والا هم دي ارګنایزیشن کې موږ آی ټي والا هم دا ګروپس وي سیلز والا هم وي منیجرز هم وي مختلف وي موږ دا وایو کنه چې منیجر د انټرنیټ اکسس کوي آی ټي والا د انټرنیټ اکسس کوي او سیل والا د انټرنیټ نه اکسس کوي آی ټي والا ته کنسیډر کا مطلب ستاسو ذهن کې چې څه قسمه پالیسی راځي هغه ټول د موږ خپ پاره باندې امپلیمنٹ کولی شو آی ټي والا ته د لیټ سه کنسیډر کې ای وی آی مطلب یو فولډر دی یو سافټویر دی هغه ته انیبل وي دی بل ته ډیسیبل وي دا ټول به موږ په او یو باندې په اسانه الفاظو کې امپلیمنٹ کوو خو اول به موږ او یو کریټ کوو او یو سیټینګ کوو هغه نه بعد موږ راځو ګروپ پالیسی امپلیمنټیشن کوو که تاسو او یو کریټ کوئ سمپل اکټیو ډایرکټري یوزر اینډ کمپیوټر ته راشئ ټولز باندې کلیک کړئ اکټیو ډایرکټري یوزر اینډ کمپیوټر ته دلته تاسو راشئ دا موږ سره ډومین دی ډومین باندې دی خو ګور سوري بای ډیفالت کله چې تاسو اکټیو ډایرکټري انسټال کې موږ سره بای ډیفالت یو او یو هغه کریټ شوی وي یو او یو موږ سره ډیفالت وي هغې ته څه ویلی شي هغې ته ویلی شي ډومین کنټرولر د او یو او د ګروپ په منځ کې به فرق دا وي د او یو دا وګوره دا یو وړه شانتې علامه ور باندې راغلی ده پوهېږئ دا موږ سره او یو ده او چې کوم موږ سره داسې فولډر وي دا موږ سره ګروپ وي زه یو او یو کریټ کوم او یو به تاسو څنګه کریټ کوئ سمپل دا موږ سره ډومین نوم دی ICT.edu.p کې دې باندې تاسو رایټ کلیک کوئ دلته راشئ نیو ته
نیو او نیو نه بعد دلته څه لیکلی دي ارګنایزیشنل یونټ دې باندې به تاسو کلیک کوئ زه فعلا ازم ارګنایزیشن یونټ ته زه یو نامه ورکوم زه به فعلا 3 او یو کریټ کوم عموما موږ چې څومره ارګنایزیشن دی افیسز دی هغه د چې او یو کریټ کې هغه د یو سپیسیفیک نامه ورکوي لیټس سي یو نامه ورکوم زه آی ټي په دې آی ټي کې موږ سره چې څومره آی ټي سټاف دی هغه ټول بدل دی ما سره ما سمپل کریشن سه آی ټي نوم ورکا دلته موږ سره یو آپشن دی پروټیکټ کنټینټس فرام اکسیډنټل ډیلیشن دا خبردار چې دا تاسو دا چیک ولګوئ که دا دې مطلب دا دی چې دا آی ټي ما کریټ کړو دا او یو ما کریټ کړو خو دا او یو به څوک نشي ډیلیټ کولی صحیح شو که زه دا چیک ان چیک کوم او زه ته چې دا او یو د خلک ډیلیټ کولی شي که په غلطي کې دا آی ټي تا ډیلیټ کړله څومره پالیسیانې تا امپلیمنټ کړي وي هغه ټول به لاړې شي څومره یوزر تا کړی او یو کې اچولي هغه ټول به ختم شي ښه خبرداره مطلب دې ته موږ چیک ولګو چې دا په غلطۍ کې به هم څوک نشي ډیلیټ کولی دا اوکې که دا والا ما سره یو او یو کریټ شوله دا زه یو بله او یو کریټ کوم ایون تاسو دلته هم رایټ کلیک کوئ نیو ته راشئ ارګنایزیشن یونټ باندې کلیک کوئ زه یو بل او یو کریټ کوم ایچ آر سوري لږه غلطي مې وکړله سوري ښه دې خوا ګوره ډېر اصلي کې ما په آی ټي کې دننه ما یو بله او یو کریټ کړله ایچ آر زه راځم دا ایچ آر زه دا ډیلیټ کوم دا ډیلیټ کیږي دا نه ډیلیټ کیږي او که لیټ سي تاسو غواړئ چې یو او یو تاسو کریټ کړي وي هغه ډیلیټ کړئ څه چل به کوئ ویو ته راشئ ویو نه بعد دلته ایډوانس فیچر دې باندې کلیک کوئ ایډوانس فیچر نه بعد واپس هغه او یو چې کومه تاسو کریټ کوئ په آی ډي کې دننه ما یو او یو کې ایچ آر دې باندې کلیک کوئ پراپرټي ته تاسو راشئ پراپرټي نه بعد کوم ځای ته آبجیکټ ته راشئ او دې ځای نه چیک اخوا کوئ صحیح شو دا اوکې کوئ او اوس راشئ دا ایچ آر دا ډیلیټ کوئ دا والا ډیلیټ صحیح شو ښه باقي او یو ته راشئ ایډوانس فیچر نه چیک اخوا کوئ دا والا دا ما سه یو آی ټي کریټ شول زه ځم یو بل او یو کریټ کوم دلته تاسو کریټ کړئ هغه غلطي کې ما په هلته کریټ کړی نیو ته تاسو دا په کمانډ په تھرو باندې کریټ کولی شئ نوم ورته ورکړه ایچ آر اوکې او بل یو یوزر کریټ کړئ سوري زه یو 3 کریټ کوم دا به مخکې زموږ په کار راځي ارګنایزیشن یونټ ایچ آر سیل او بل زه ورکوم سټاف دا اوکې که ښه آی ټي خو کریټ شولو آی ټي ایچ آر سټاف زه راځم په دې آی ټي کې دننه یو بل او یو کریټ کوم سب چې کوم ته سب او یو ویلی شي په فولډر کې موږ سب فولډر کریټ کوو نیو په نیو کې دننه او یو څه ورته ورکوم سیسټم بالکل سیسټم ښه په دې سیسټم کې دننه زه یو بل او یو کریټ کوم څه نامه ورته ورکوم مایکروسافټ ښه زه صحیح شو باقي دا غدي اوس موږ څه چل کوو زه راځم زه یو یوزر کریټ کوم څه چل کوم یو یوزر کریټ کوم که زه دلته یوزر ته لږ راشم یوزرز ته دا څوک دا ما سره یو یوزر دی عباس دی خالد دی جمیل دی زه غواړم چې دا او یو ته زه کنورټ کړم دوه طریقې دي اول طریقه خو دا ده فعلا تاسو دا ایچ آر دی دې باندې کلیک کوئ دلته لږ راشئ پراپرټي ته سوري هغه ګروپ کې دی خو نه دی دې خوا تاسو یوزر ته لږ راشئ یوزرز ته ویر از یوزرز دا دی عباس یوزر دی جمیل یوزر دی خالد یوزر دی دا به ټول سلیکټ کړئ رایټ کلیک به کوئ ورباندې او سی لیکلی دي موو باندې به کلیک کوئ دا موږ کوم ځای ته موو کوو ایچ آر ته دا اوکې کوئ صحیح شو که اوس واپس ایچ آر ته موږ راشو دې خوا ګوره ایچ آر کې موږ سره 3 یوزر راغلی دي ایون مطلب که تاسو دلته غواړئ تاسو دلته یو ګروپ کریټ کولی شئ په ایچ آر کې دننه کریټ ا نیو ارګنایزیشن یونټ ان دس کنټینر صحیح شو ایچ آر 2 دا ایچ آر 2 ورته ورکئ په ایچ آر 2 کې بیا تاسو مطلب دلته یوزر دې ځای تاسو یوزر کریټ کولی شئ صحیح شو دا نیکسټ کا څنګه او
ما یو نوی یوزر کریټ کړلو دا جی یو آی په تر باندې دا ما نیکسټ کړلو دا ما فینش کړلو. اوس که زه ایچ آر ته راشم په ایچ آر کې اول 3 یوزر دا دي بیا په ایچ آر 2 کې ما سره بل یوزر دی. صحیح شو. ها لسه که تاسو غواړئ چې تاسو کمانډ په تر باندې یو یوزر کریټ کړئ او هغه سپیسیفیک کنټینر ته تاسو اډ کړئ دلته به راشئ سی ام ډي ته زه کمانډ لیکم net user usa *8 او پاسورډ لیټس ته پاسورډ ورکوم چې هر یو پاسورډ ما ورکړلو دا یوزر ما کریټ کړلو دا به کوم ځای کې اډ کیږي دا یوزر ما کریټ کړلو دا به کوم ځای کې اډ کیږي ایگزیکټلی بالکل دا به الته کیږي. اوس زه غواړم اصلي کې ما سره یو او یو دا یو آی ټي په نوم باندې زه غواړم چې زه څومره یوزر کریټ کوم هغه د اتوماتیکلی کوم ځای ته ځي آی ټي ته دی ځي که دې خلک د خلک دلته زه ځم یوزر دلته وګورئ یو سی راغلی دی ما کوم یو سی یوزر کریټ کړو که نه دا دی. اوس زه غواړم چې زه څومره یوزر کریټ کوم هغه د اتوماتیکلی دلته په آی ټي کې وي. صحیح شو. څه چل به وکړئ اسانه طریقه ده دلته به سمپل یو کمانډ تاسو ولیکئ هغه کمانډ دی موږ سره او یو د او یو څه نوم دی موږ سره ict.edu .pk redistribution कम से कम मसला था यूजर स्पेलिंग गलत है REDUS anyhow خدای خو ګور ډیر اصلي کې تاسو به دغه څه اف اف ال لګه مسله ورکئ تاسو به دا کمانډ ولیکئ redirect user او یو نامه ورکا آی ټي د ایچ آر کم یوي ډومین کنټرول نوم به ورکئ زمونږ ډومین کنټرول کې یو خبر یاد وساته دا ډیپند کوي په ډاټ باندې ډاټ څه ته ویلی شي زمونږ آی سی کلیټ سه تاسو مطلب ډومین نوم وي test.com تاسو به یو ډاټ ورکوي دا د بوله کې dc is equal to test او dc is equal to com خو زمونږ ټیسټ نوم دی test.edu.pk درې دی خو موږ به درې نوم ورکو دا به انټر کوي دا چې کله تاسو انټر کوي انټر شکنه به بدل د کمانډ ولیکي چې net user ولی پاسورډ دلته ورکړئ خې بدل پاسورډ دلته ورکوم خان @123/8 دا چې کله دا 8 کما اتوماتیکلی دا یوزر زمونږ په او یو کې کم یو او یو کې آی ټي او یو کې دا سٹور شي. ها که زه واپس دی خو لګ راشم ارګنایزیشن یونټ ته دا ول زمونږ او یو کریټ شول په آی ټي کې سیستم دی او یوزر زمونږ کم کې هغه کړل ایچ آر کې زمونږ یوزرز دي که واپس به مونږ دلته دی باندې کلیک کو اوس در راځم بالکل کې دی شي یو منټ I think نه سوري ګروپ کې دی شي نه او یو کې نشي کېدلی ډیر سوري او یو کې نشي کېدلی هغه ګروپ کې کېدلی شي خو او یو کې نشي کېدلی سوري هغه نشي کېدلی ښه کنفرم کا اوس موږ دې خو راځو دا ما سره او یو ده بلکې زمونږ ډومین دی DOMAIN ډومین دی مین افیس دی دا د موږ سره مختلف برانچز دي یا مختلف سایټس دي دا د ما سره یو یوزر دی علي
اډمنسټریټر رالګي دی علي ته په دې زون باندې یا په دې برانچ باندې لږ اختیارات ورکوي چې ډیلیګیشن ویل شي ډیلیګیشن به موږ څنګه ورکو خو دا ډیلیګیشن به اډمنسټریټر ورکوي څه شو او یو ته تاسو راشي تاسو مکمل یو او یو ته کنسیډر کوم چې ایچ ار او یو ده دې ته تاسو ډیلیګیشن ورکولای شئ که په او یو کې یو یوزر دی مطلب یو یوزر دی هغه ته تاسو څه کولای شئ ډیلیګیشن ورکولای شئ دا ما سره ای بي سي یوزر دی دا ایچ ار 2 کوم انتخاب کړی دی خو او ارګه ډیلیګیشن همیشه لپاره دا او یو ته ورکول کیږي که تاسو غواړئ چې یو یوزر ته تاسو هغه کوي هغه به تاسو په او یو کې اچوئ بیا به تاسو په او یو باندې ډیلیګیشن لګوئ که دلته په دې او یو باندې سب او یو باندې کلیک کوم موږ راځي ډیلیګیټ کنټرول او که دلته په دې یوزر باندې کلیک کوم دلته موږ سره کنټرول نه راځي ها زه زما په دې ایچ ار باندې کلیک کوم دلته زه ډیلیګیشن ورکوم ډیلیګیټ کنټرول باندې به تاسو کلیک کړئ نیکسټ کړئ دا د ماته چې سلیکټ یوزرز اینڈ ګروپ ایډ باندې کلیک کا ایڈوانس باندې کلیک کا از موږ کوم یو ایچ ار 2 کنه object types so هغه کوم یوزر موږ سره ایچ ار 2 کې زری ایچ ار تر زما عباس دی خالد دی سی شو اوکې که ډیلیګیټ کنټرول ایچ ار 2 کې بي سي نه هوزه ایچ ار باندې ورکوم ای بي سي ډیلیګیټ کنټرول نیکسټ دلته لګو select one or more user or group to whom you want to delegate تاسو delegation مختلف هر چاته ورکولای شي خو ښه پریکټیس دا دی چې په او یو کې کم یوي تاسو د امغه او یو هغه ته تاسو ورکړئ ایون که تاسو مطلب ډومین مختلف ډومین وي چې کوم ته موږ فورست ویل شو تاسو ایون هغه نم د انتخابولای شئ د دې اوس اسان اگزامپل دا دی که زه دلته یو لوکیشن ډایګرام بل ډرا کوم موږ سره ډومین دلته دی زمونږ مین افیس دلته ډومین دا دی او زمونږ بل فورست دی یو ډومین زمونږ دلته دی سایت یو دلته دی یو دلته دی او یو دلته دی ایڈمنسټریټر لالګي د دې ځینه د دې ځینه مکمل دلته اختیارات ورکړي یو یوزر ته دلته اختیارات ورکړي دلته اختیارات ورکړي مختلف ډومینز دي خو مختلف ډومینز د یو ډومین نه موږ څه کولای شو ډیلیګیشن ورکولای شو فلحال موږ سره یو ډومین کنټرولر دی ځکه دلته که ډیفرنٹ ډومین کنټرولر وي تاسو به لوکیشن باندې کلیک کړئ دلته پلس باندې به کلیک کړئ چې څومره ډومین کنټرولر وي هغه ټول ict.edu.pk دی کېدای شي بل موږ سره وي park.pk وي هغه ټول به دلته موږ ته ډسپلی کېږي advance find now abasu abc بل څوک بس دې ټول ته به ورکړم اوکې کوي اوکې کوي نیکسټ باندې به کلیک کړئ دی خو ګورئ دا اوس موږ سره هغه ډیلیګیشن دی هغه کنټرول دی چې کوم دا یوزر په دې او یو کې کولی شي دا لږ پړاو که زه تر څو ښه دا ویډیو پاس کوم ډیلیټ دی ریسیټ یوزر پاسورډ دی پاسورډ به هم چینج کولی شي مختلف دی خو ګوره ایون دا به ګروپ پالیسي هم اپډیټ کولی شي لاګول کولی به شي جنریټ ریزلټ افسورډ پالیسي لاګین دی کریټ ډیلیټ منیجینګ انفو پرسن اکاونټس دی د پرسن اکاونټ به هم دا ډیلیټ کولی شي دا ټول موږ سره هغه اختیارات دي صحیح ده که تاسو کسټم هغه کوئ کسټم کې دا یو دی کسټم کې به موږ سره نور زیاتې وي چې اکاونټ آبجیکټ ډیلیټ کولی شي او بوټیبل ډیوایس آبجیکټس دي وي دې ځان ته دا تاسو چک لګولی شئ صحیح شو نو دې ایون تاسو دې ځان هغه کولی شئ زه ورته وایم دا ټول اختیارات ورکوم دا خپل دا لږ اختیارات دي که تاسو بیا کسټم ورکوئ کسټم ته دلته تاسو راشئ نیکسټ کوئ دا دي دا ټول چک کوئ ورته بس دی خو ګوره چې کوم اختیارات دې پکار وي اوس دا ټول اختیارات ورته ورکولی شي فلحال زه به ورته همدا ورکړم ځکه زموږ او یو سره کار دی نو نیکسټ به کوئ دا څه کوئ دا فینیسټ کوئ دا ونه دا اختیارات چا سره شولو دا ایچ آر سره دا اختیارات هغه شولو اوس ایچ آر څه کولی شي یو یوزر لاګین شي زه کوم یوزر ته موږ اختیارات ورکړل عباس دی خالد دی او بل هارون
زه یو بل یوزر کریټ کوم دی خو چې یو یوزر ما سره شته دی یو یوزر لاګین کیږي ډومین کنټرولر باندې بلکې یو کلاینټ را لاګین کیږي دی خو زه یو کلاینټ لاګین کوم ډومین کنټرولر باندې دا یو دلته اول یو یوزر لاګین کیږي هغه ګوري چې خپل یو او یو کریټ کوي چې کوم اختیارات ما ورکړي یوزر ته هغه به نه وي چې کله خالد لاګین شي هغې ته به دا ټول اختیارات وي ایبن هغه به او یو کریټ کولی شي هغه به یوزر هم کریټ کولی شي هغه به د یوزر انفارمیشن هم ډیلیټ کولی شي مختلف چې کوم اختیارات موږ ورکړي هغه به اپلای کولی شي ایڈمنسټریټر سوري نه لاګین کوم زه یو یوزر لاګین کوم ما سره یو یوزر یو اس ای پاسورډ خان@123 هارون ته ما اختیارات نه ورکړي اوس هارون یوزر لازم ګوري چې اکټیو ډایرکټري کې یو او یو کریټ کولی شي یو یوزر کریټ کولی شي که نه شي کریټ کولی هم سمپل هغه ډیلیګیشن موږ لږ چک کوو سوري هغه یوزر لاګین کېدلی نه شي په ډومین کنټرولر باندې څه مسله ورکوي انیهو خو بس دومره تاسو یاد وساتئ چې کوم یوزر ته موږ ډیلیګیشن ورکړل هغه امپلیمنټ کولی شي باقي یوزر هغه نشي امپلیمنټ کولی ښه زه واپس راځم ډومین کنټرولر ته یو طریقه باندې خو موږ ټول سره راشي اکټیو ډایرکټري یوزر کمپیوټر ته په او یو باندې موږ کار وکړو سمپل لکه راځو موږ د او یو که نور څه پراپرټیز وي د ایچ آر او یو د موږ سره موو دی فایند دی نیو ټاسک دی ډیلیګیټ کنټرول ایون تاسو دا مطلب چینج کولی هم شئ نیو کنټرول چې کوم مطلب تاسو ایډ کولی زیات کولی شئ هغه دې تاسو چینج کولی هم شئ دی په ایچ آر باندې تاسو کلیک کړئ پراپرټي ته تاسو لګار شئ دی خو ګور دی دلته موږ سره جنډر دی منیج بای دی سمپل انفارمیشن ورکولی شئ تاسو پارټیشن دی اوس دلته که تاسو غواړئ چې دا او یو مکمل ډیلیټ کړئ او یو تاسو نشئ ډیلیټ کولی بای ډیفالټ دا که زه ډیلیټ کړم دا نه ډیلیټ کېږي څه چل به وکړئ دې باندې خیر موږ کار هم وکړلو او یو ته تاسو ویو ته تاسو راشئ ایډوانس فیچر هغې نه بعد په ایچ آر باندې کلیک کړئ پراپرټي دلته څو آپشن به لږ زیات شوي وي سیکیورټي آپشن لږ زیات شوی دی ایون تاسو دې ځینې سیکیورټي هم امپلیمنټ کولی شئ چې چاته د اختیارات وي په یو او یو باندې د اټریبیوټس دي بیا به دلته آبجیکټ دی آبجیکټ نه بعد به دې باندې چیک ولګوئ دا به اپلای کوي او دا به اوکې کوي اوس دا تاسو ډیلیټ کولی شئ او یو سره یو بل ټاپک دی چې ډیر زیات مهم دی هغې ته ویلی شي ګروپ پالیسي موږ سره دوه قسمه دي یو ته ویلی شي لوکل پالیسي او یو ته ویلی شي ګروپ پالیسي چې کوم ډومین پالیسیز دي هغه به انشاءالله په او یو باندې موږ امپلیمنټ کوو په نیکسټ لیکچر کې نن لپاره کافي دی تھینک یو